لیوانی موسم لیارا لیوانی کلی تراشا لیوانی موسم لیارا لیوانی کلی تراشا چې ګلاب یو بل ته ورکو بس پرلی کلی تراشا سلامونه ستړي مشه د غرغښت رادیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو سلام پر تاسو خدای دې وکړي چې د سپرلی دغه نوې شپې ورځې به ستاسو خوښۍ او خوشحالۍ سره تیریږي د غرغښت رادیو تلویزیون ادارې د نوې کال د رسیدو په مناسبت د خوست د مختلفو سیمونو هنرمندان ملګري را دعوت کړي ترڅو تاسو ته هغه موسیقي در وړاندې کړي چې په خوست کې په پخواني دور کې رواج وا او دودې درلودا چې اوسنی وخت کې په دومره نه خو بیا هم رواج لري او شتون لري خو یو څه نا څه د خلکو له نظر لوېدلی نن غرغښت رادیو تلویزیون په دفتر کې د خوست د مختلفو سیمونو هنرمندان را سره دي دوی به تاسو ته د خوست د مختلفو لهجو په لهجو باندې د مختلفو سیمو هغه سندرې در وړاندې کوي چې په هماغه سیمو کې عموما په خوست کې دود وي را سره پاتې شي او تر پایه دغه پروګرام را سره ننداره کړي ډیرو درنو قدرمنو عزتمنو د غرغښت رادیو ټلویزیون ټولو اوریدونکو لیدونکو ته نیکې هیلې سلامونه او نن زما سره په دې مایپل کې رنگ رنگ شاعران شله ټول په خپل وار خپل خپل غزل وایي خپل سپرلی به رنگین کوي زما سره خپل شعري خپل غزل زیاتې او زه د پښتو ژبې ته خدمت کوم زه زړه غزل د وطن په ژبه یایم او خدای دې وکړي چې د لیدونکو اوریدونکو او د ټولو د سپرلی د خوشحالۍ سبب وګرځي پیرے و بارون و بڈن رو و تالے جو نئے لمبے کڑے پس پو بم رو و خطالے پیرے و بارون پیرے و بارون و بڈن رو و تالے جو نئے لمبے کڑے پس پو بم رو و خطالے پیرے و بارون وے
جونا کے روڑا پور بل کے زیڑ گولونا پیرے و بارون پیرے بارون و شاو با ڈنڈ رو و تالے جونا اے لم بکھرے پس پو بم رو و خطالے پیرے و بارون وے شوتالو کی بنگڑی مچھوی دینا پیرے و بارون پیرے و بارون و بڈن رو و تالے جھونا اے لم بکڑے پس پو بم رو و خطالے پیرے و بارون وے سلام پر تاسو طلبگار صاحب خوشحال وی چې تاسو را سره سی ډیر مننه تاسو یو سروک ویلې چې فکر کوم دا پخوانی سروک یو کنه وسانه ملکله او دا خو زه د پښتو ژبې د پاره د کلی د کام د پاره د خدمت کوم چې کوم ځانګړن سروک پیدا کوم ز شپانی په سو کوم او به تاسو ته راوړم یعنی دا سروک پخوانی دی او دا ډیر پخوانی وو سما دادا چی لخبر و تیری گو بل کم سر که وی کنن نوی غزل بی نوی غزل بنا کم زکای زبا جبی تا خزمات و کم زمدان غزل با و کم سما دا درون سانو ده طلبگار پغک یا بل پخوانه سر که ورو را سر پاتشی نور و نرماندان هم را سرشتون لیری ده پروگرام بی انشالله ساس خوخی ورکرن چرگل لختای دی گودر پو گوڑا وی گودر پو گوڑا و دشن کوتر سلا و چنگ را بوڑا وی و چنگ را بوڑا ورکرن چرگل لختای دی گودر پو گوڑا وی گودر پو گوڑا و دشن کوتر سلا و چنگ را بوڑا وی و چنگ را بوڑا شوازوانی پا غم که ما پسی جوڑا وی ما پسی جوڑا یکرانا چرگ و لخت ایدی گودر پا غور
خایستا وختونا راتا یادیگی وی راتا یادیگی آغا خایستا وختونا راتا یادیگی وی راتا یادیگی برتا ازندن وختونا دخدای نا گوڑا وی دخدای نا گوڑا رکرانا چرگ ولخت ایدی گودر پا گوڑا وی گودر پا گوڑا آتشتے کوتار سیلا پتسنگ را بوڑا وی پتسنگ را بوڑا شیدہ تو رغ رونا پاپا سر لیکے وے پاپا سر لیکے تو رغ رو خیستا گولونا موتا دی روڑا تو رغ رو خیستا گولونا غوڑا ما ووڑا رکرانا چرگ ولک تای دی گو در پا گوڑا ودشنے کیو تار سیلا پتسنگ را موڑا ودشنے کیو تار سیلا پتسنگ را موڑا زلری لار ورانا زهم ستړی ته هم ستړی څه د پخه دار مانا زهم ستړی ته هم ستړی او نه مې ته شهر ولې نه زما له خیال وځي ځا په خلا به شو جانانه زهم ستړی ته هم ستړی سلام ستړی مشي بیا هم په خیر راغلی درنو او زړه ته راتیرو لیدونکو او اوریدونکو سلام ګل تل افګارو چې تاسو ته په زړه پورې سندرې در وړاندې کړې د پروګرام په دغه شیبو کې نوبت رسیږي نه پوهېږم دغه نمونه سره ورته دي سمه ده جمعت خان راځي او تاسو ته هغه سندرې چې د دوی په زړونو کې دي هغه سندرې چې دوی به مخکې په پروګرامونو کې ویلې او ما هغه به راته وایي مهرباني سره شي او بله یادونه مننه بله یادونه کوم چې موږ سره لکه تاسو ته به اوس له نوم نه هم ښکاره شوي بي چې اجمد خان راسره دی تلافګار صاحب د ور ملګري دي هغوی به تاسو ته لغات هم کوي هغه لغات چې پخوا به په محفلونو کې کېدل یو څه مو ورته ایښي په هماغه به سره وځي چې هر چا وګټله نو شي جانې خیر راغلی سلامه شي اجمد خان خوشحاله ډیره مننه تاسو ته د نوي کال مبارکي وایو مهرباني ړومبۍ کې لیدونکو دو اورېدونکو ته خپل د نوي کال پیغام ورکړي تاسو دا نوی کال مبارک څومره غنون چې مطلب د شهر کې په داخل کې دي که په پردیس کې دي ټول ته د نوي کال مبارکي وایم خدای وکړي چې دا کال بختوار کول شي او غون ولس د پوره یو سولې پیغام شي یو ستوري نور شي یو سولې ګل شي ډیره مننه ټول ته او پیغام د مینې ډاکو د غرغچ رادیو د لوري زوایا سم د ډیره مننه خوشاله اوسې څومره د امادګۍ سره راغلی نن پروګرام ته کته سوار وخه ماده وای مو خو داس یو چې لیکن لکه یو متا چې سرک نه روان وی چې لوس ور کې بس خو خېجبو سم د ډیره مننه درنو سانو زې د پروګرام په دغه شبو کې په مې اصطلاح جماعت خون ته نوبت ورسیږي سجرات وای تاسو ته به در وړاندې کړي لمګه سره اوسې پروګرام لا تا دچا نی سمندر میں زڑ گئے وڑے چا کمال چا ہنر میں زڑ گئے وڑے ماستر گنا چی وخ کو غمی کاغی مغا خکلی کمی اگر می زڑگائی وڑے
خان پردی چکم چی پردی دی خدای قسم دی خپل دل بندی زڑگای وڑای عشقا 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 دیر دی لیوانی کڑل دیر دی ویستل دی چارو سوک دی دسی سودائی کڑل چشمری پتے بلارو عشقا دیر دی لیوانی کڑل دیر دی ویستل دی چارو مشکو پا امبارو پیادی زلپی لمبولی دے پو مشکو پا امبارو عشق دیر دی لیوانی کھل دیر دی ویستل دی چارو چوک دی دسی سو دی کھل چشمری کتے پلارو چوک دی دسی سو دی کھل چشمری کتے پلارو عشق عشق عاشقان خو ملنگان دی ما شکا خو یو بادشاہ دے عاشقان خو ملنگان دی ملنگ ار وقت بادشاہ تا سلام کی پجار جارو ملنگ ار وقت بادشاہ تا سلام کی پجار جارو عشق دیر دلے ونی کڑل دیر دی ویستل دی چارو چوک دی دسی سو دی کڑل چشمری گتے پلارو چوک دی دسی سو دی کڑل چشمری گتے پلارو دیر خپل دین دے پریخ خپل جانان پسی آرانو زلیخا چشو مینا دینی پریخو دے کو پارو زلیخا چشو مینا دینی پریخو دے کو پارو عشق دیر دلے ونی کھڑل دیر دی ویستل دی چارو
پټنا کې ډېر وخت کېږي چې بندي دی او داد مینې جلحان کې ډېر وخت کېږي چې بندي دی ماتان چا دې نیولې تور سترګو په اسکارو ماتان چا دې نیولې تور سترګو په اسکارو خان ارمان تو نورز لکی نشتا یہ تو پاک لوی والے ورور ولی می دے ارمان لاس پا نمد تا ولاریو مرور ورونو ولارو برورونو جگڑو نئی چن جڑی گی رزائی چی بیر تا وطان جوڑ کو پخا برورونو ولارو برورونو جگڑو نئی چن جڑی گی لاس پا نمد تا ولاریو مرور ورونو ولارو برورونو جگڑو نئی چن جڑی گی رزائی چی بیر تا وطان جوڑ کو پخا برورونو ولارو برورونو جگڑو نئی چن جڑی گی کی توپاک چولې دا چې د ما مټکی توپاک چولې دا چې د یو بل نډوري گزړه کی د خو پر دوپ مونږ کی شاک چولې دا چې د یو بل نډوري گزړه کی د خو پر دوپ مونږ کی شاک چولې مونږ په تر څو ګرځو دلوړو په ژور ورونو مر ورونو جګړو نه یې کنه جوړیږي مونږ په تر څو ګرځو دلوړو په ژور ورونو ولارو برورونو جگڑو نئی چن جڑی گی ولاس پا نمد تا ولاری مرورورونو ولارو برورونو جگڑو نئی چن جڑی گی او جگڑو نئی چن جڑی گی دنیا تلیم کوي مزي جوړوي د نوي ژوند نوي بنگلي جوړوي د نوي ژوند نوي بنگلي جوړوي د خوشاله پوريز ملي جوړوي ا مونږه اختر پوريز ملکیګو په ډبر ورورډو مر ورورډو جگړو نه یې کنه جوړي ا مونږه اختر پوريز ملکیګو په ډبر ورورډو ولارو پرورورډو جگړو نه یې کنه جوړي لاس پر نمد تا ولاری مرور ورونو ولارو پرورونو جگڑو نئی چن جڑی گی او جگڑو نئی چن جڑی گی Thank you.
ډوري دي لاندې پزمکه پاس په وا ډوري دي ولاندې پزمکه پاس په وا ډوري دي د لوی لوی اجده ډوري دي خپل تاریخ ته فکر وکوي مخور ورونو او شملور ورونو جګړو نه یې څنګه جوړي خپل تاریخ ته فکر وکوي مخور ورونو او شملور ورونو جګړو نه یې څنګه جوړي او لاس په نامه د تا ولاړ مرور ورونو ولار پر ورونو جګړو نه یې څنګه جوړي او جګړو نه یې څنګه جوړي غرکی ګومنګا د بتر کومه نه پی ګومنګا د جنگ جګړو سره لوبي ګومنګا د ورور په وینو کې لمبي ګومنګا واجی مات خان بر بیدار کی پسندر ورړو مرور ورړو جګړو نه یې څنګه جوړي ولاس په نام د تا ولا یو مرور ورړو ولار پر ورړو جګړو نه یې څنګه جوړي مرور پختانه بے اتفاقی لاس تعالی والا شوی بیر تسرگن کلی خپل هنر پختانه اجمات خان بیام خیر اغلی اڑنبایی کی دی عشق یاد کلی بیاوی چی اس اسکرونی والای ما پودا ورس سے مطلع کی دیوی نو پیگمش دات سخا براوا پار صورت ورس دی بیا دیر زبردست سندرو بیلا او ماشاءالله په دوسنی موسم کې ډیره برابر ده قربان شم چې زموږ بلنه ممنلې ستاسو د خدای ډیر اوږد عمر درکې مننه کوم چې راغلی او موږ سره په پروګرام کې برخه واخیسته ډیره مننه خوشاله اوسې ډیره مننه بیام خیر اغلی درنو دوستانو د غرغښت رادیو تلویزیون د نوی کال په مناسبت دغه د موسیقي پروګرام ته او را سره ننداره کوي او اوري را سره په واتیا شار پنځه اف ام باندې دا ځل نوبت د دغه پروګرام کې رسیږي حکیم ګل ته حکیم ګل راځي مهرباني تاسو راشي چک چک حکیم بخیر اغلی ستړی مشي خیر د نصیب شاه جوړ وسه تازه وسه ژوندای وسه مننه خوشاله وسه سندرې بم سره وایو او خبرې بم سره کو وخت زیات نه خلو په خبره باندې یو ورکوټ غوند پیغام درې وکال ورکی بیا بیرته سندرو تستنی مهرباني پیغام وای اوریدونکو ته د نوې کال او د غرغښت تلویزیون کارکونکو ته اوریدونکو ته اولیدونکو ته ټول افغانان ته می سفر ته د نوې کال مبارکي وړاندې کوم خدای دې وکړي چې د موږ پروګرامونه د دوی خوښ شي تل د ژوندۍ وي افغانان او پښتانه اتفاق دی وي ان شاء الله پروګرامونه ورته کو که ژوندۍ وي هر وخت به موږ د هڅه کو هر وخت به غرغښت هم ازریل گو هر وخت به په خپل ټلویزیون کې مو چې تر څو پر هم ژوند دی وي یو سوس کوي نه عرب کوي موږ به د وطن حفاظت کوو ډیره مننه خوشاله وبسې کې څه ډول سندرې براته وای کلیوالي سندرې کنه
د سپرلی موسم دی کنه دا به پکې راواړه وکه ته څه وایې؟ بالکل سید او زموږ ملګري نقیب حیدر راته ویل به یوه سندره به په سپرلي وایې او بیا به وروسته یوه د مسافرو سندره زه درمو دوستانو نوبت رسېږي حکیم ګل ته. حکیم ګل به تاسو ته سندرې در وړاندې کړي، له هغې وروسته نور پروګرام هم لرو. مایم چلی و تور خبر لا دی و پر سکل دوا جوان دای و سکتے پگبر و شنے جنڈے ویلا ہڑے دی یا نا دردہ دے بس بھی و لائے پو سر لائے دائی یار وانے واس پڑھل گولینا خدا یا سولا واتے وقت میں پورا شیر مندینا لائے پو سر لائے دائی یار وانے واس پڑھل گولینا خدا یا سولا واتے وقت میں پورا شیر مندینا
غری نوڑش ناشو دے مایم زولی اوڑ کی چاشو لائی پکتیا بغرو نش ناشو دے مایم زولی اوڑ کی چاشو پتیم یہ وازے موتا گوخی نرازی خیبینا پتیم یہ وازے موتا گوخی نرازی خیبینا گولای پوزر لائی دای یارے وانے وز پوڑل دولینا دایا سولا واتے وقت میں پوراشی یرماندینا Salam po yar chashi wa po to shiri di baranona